خبرونو سرټکی د بدخشان قانونو د اداره کولو لپاره د وسلوالو مخالفینو هڅه د ستراتیژیکو سیمو د خوندیتوب لپاره د 2018 کال په لومړیو څلورو میاشتو کې د افغانستان د 15 سلنه خاورې له لاسه ورکول او د مصر د اوسني ولسمشر د استازو لخوا د سولې خبرو خوشي کېده. سلام، نن جمعه د چنګاښ ختمه او د جولای 9 نیټه ده. زه نوربر رحماني مو د افغانستان او نړۍ خبرونو ته هرکلی کوم. د کابل په 15مې امنیتي حوزې پورې اړوند په کوټې سنګي سیمه کې د یوې چاودنې له امله یو کس وژل شوی او څلور نور ټپیان دي. یو امنیتي چارواکی د نوم نه ښودلو په شرط وایي چې تر اوسه د دې چاودنې څرنګوالی او موخه نه ده په ډاګه شوي او په دې تړاو د پولیسو پلټنې روانې دي. بلخوا په قلعه قاضي سیمه کې هم د یوې چاودنې له امله دوه کسان وژل شوي او یو کس ژوبل شوی دی. 2000 آمد داخل انفجار کرد، یک سراچام و پالیش بود، پلیت هم دولتی بود. بالا موتر که انفجار کرد پلیتش؟ بله، پلیتش دولتی بود. کسی کشته شد، زخمی شد، دیدین شما بچی؟ یک همون سراچه دا پالو نفرش یک کشته شده باش، دیگه زخمی زیاد بود. یک موتر 2000 پلیتش هم دولتی بود، همین انفجار کرد، یک موتر سراچه هم همراهش و عرق شد. کسی کشته یا زخمی شد؟ کشته و زخمی شد، زده 4-5 نفر که در موتر ایچی بود 2000 بود، کلش از بین نفتک در بین سرک دو تشت فیده بود، پایش قطع، دست قطع مونجا فیده بود دیگه از سراچه و زخمی داشتن، کشته نداشتن. تر اگر حسه کوي چې د بدخشان قانونای اداره کړي څو په دې کړنې سره د شمالي ولایتونو او د منځنۍ اسیا هیوادونو د نامنه کولو لپاره واحده جبهه جوړه کړي. د بدخشان د ولایتي شورا مشر وایي چې طالبان او بهرني جنګیالي له یو بل سره د همغږۍ په ترڅ کې د بدخشان له سرو زرو او لاجوردو کانونو ګټه پورته کوي څو په بدخشان کې د خپل شتون لپاره منظمه اډه ولري. بدخشان هغه ولایت دی چې له څو کلونو را په دې خوا پکې ناامني ډیره شوې ده. د دغه ولایت ډیری ناامني د سترو کانونو په ځانګړي ډول د لاجوردو او طلاو په خاطر ده. د یادونې ده چې دغه کانونه طالبانو او نور بهرنیو وسلوالو لپاره مهمه موخه ده. څو وکولی شي شمالي ولایتونو تر څنګ منځنۍ اسیا ته هم ګواښ رامنځته کړي. د حدود 5-600 نفر مسلح مجهزه کسایي چې از مدار لاجورد استفاده میکنند بالفعل وجود دارن. یک جبهه منظم 600 نفری مجهز با سلاح سنگین و سبک هنوز فعلا ساختن به عنوان یک جبهه واحد مدن در کنترل خود داره باید استفاده سو صورت میگیره. په ولسی جرګه کې د بدخشان د خلکو استازي د دغو کانونو د بیرته نیولو لپاره حکومت د هوایی عملیاتو په نه ترسره کولو تورنوي. به ای اندازه کې آیسای توجه داره در معدن معادن بدخشان، دولت افغانستان متاسفانه توجه نداره. دولت افغانستان این بسیار ساده و سطحی میبینه، در حالی که به نظر من این بسیار زیان بار است. خود بدخشان والی مرکزی حکومت تا د دغه قانونو د بیرته نیولو لپاره د نوو لارو چارو خبره کوي. شکل بیشتر یا کمتر استخراج غیر قانونی د جریان داره و این مشکل هم برای حکومت محلی بدخشان ایجاد کرده و هم باعث حیف مالی دارایی ملی شده. ما طرحهای مشخصی را به مقام عالی ریاست جمهوری روان کردیم که در اون مورد اونا تصمیم بگیرن که تو یه مشکل از اینو حل بگرده. د یادونې وړ ده چې په دغه ولایت کې نږدې 2000 کورني او بهرني وسلوال شتون لري چې ډېری دغه وسلوال له پاکستان څخه دغه ولایت ته راځي او خلکو ته ناامني جوړوي. د پولو د مدیریت پر سر علمي خبرې نشي کولی د کابل او اسلام آباد ترمنځ لانجه کمه کړي. په کابل کې د برټانیې سفیر له خورشید تلویزیون سره په خبرو کې ویلي د کابل او اسلام آباد حکومتونه اړتیا لري چې د شته لانجې د حل کېدو لپاره عملي خبره ترې پیل کړي. نوموړی زیاتوي چې د پاکستان منځوي کېدل بې ګټې دي. په تورخم کې ستونزه او هسکوټیټو برېټانیا ته هم سرخوږی جوړ کړی دی، ځکه دې هیواد یو وخت دلته راد چلولی او ډیری ورته کرښې هم دوی راکاږلې دي. خو دوی وایي کوښښ کوي شته ستونزې حل شي او د دې کار لپاره پر عملي چار ټینګار کوي. د ډیورن پر سر اکاډمی کی خبرې د افغانستان او پاکستان په زیان نه دي. باید د پولي مدیریت ته وکتل شي او باید ډاډه شو چې حیرانوونکي څه نشته دی او خلک باید په عادي ډول تګ راتګ وکړي. دا سرحد د پولي دواړو لورو ته شته خلکو ته په زیان دی، ځکه دوی زیان کوي او دا کار د کابل او اسلام آباد په ګټه هم نه دی. په اصل کې تړل د دواړو لورو د خلکو د سوداګریزې برخې په زیان دی. نوموړی باوري دی چې تاریخي بحثونه دا ستونزې نشي حل کولی، بلکې نورې به یې هم ستونزمنې کړي.
تاریخ ته ورګرځېدل هیڅ درد نشي دوا کولی او نه عملي ځای لري. سوله دې لارې د افغانستان او پاکستان شته ستونزې حل شي. هغه څه چې برېټانیا یې لیواله ده دا دی چې د دې ستونزې په حل کې رښتونی همکاري وکړي. په تیر یو کال کې مو د دواړو هیوادونو له مشرانو سره خبرې کړې دي، څو پر ستونزمنو مواردو خبرې وکړي. فکر کوم دا به د برېټانیا یوازینی وس وي. د برېټانیا سفیر وایي چې د پاکستان منځوي کول هم د سیمې په ګټه نه دي، بلکې ستونزې ډېروي او ټینګار کوي چې د دې کار پر ځای باید سیاسي حل لارې ولټول شي. افغان حکومت د 2018 کال په لومړیو څلورو میاشتو کې خپله 15% خاوره له لاسه ورکړې. د افغانستان د بیا رغونې لپاره د امریکې ځانګړې پلټونکې ادارې ویلي چې افغان حکومت 15% خاوره په خپله ولکه کې لري، خو په افغانستان کې د بهرنیو ځواکونو لوی قمندان بیا وایي چې طالبان په یو شمېر کلیو او ولسوالیو کې شتون لري. اوس د افغان ځواکونو وړتیا تر پخوا ډېره ښه شوې او بهرنیان یې هم مرسته کوي او د هیواد 15% خاوره سرتیري ساتي. اوس د امریکې د بیا رغونې څېړونکي ډله وایي چې له 20.5% اوس دا شمېر 15.5% ته راټیټ شوی دی او 19 ولسوالیو تر څنګ په 400 کې 10 نورې هم له وسله والو سره دي. افغان سرتیرو ځکه یادې سیمې پرېښې دي چې دوی مهمو سیمو ته د دې لپاره چې وی ساتي او یا پکې دښمن وځپي تکتیکي شاته تګ کړی او په مهمو سیمو کې میشت شوي دي. بلخوا د پرېکنده ماموریت ویاند وایي ځینې لرې پرتو ولسوالیو کې وسله وال شته دي. طالبان شونې ده په یو درې برخه کې فعالیت لري، خو دوی له 400 ولسوالیو 10 ولسوالۍ خپلې کړې دي. په نورو کې نفوذ لري نه اداره. طالبان په اصل کې په لور پرتو سیمو کې ځینې سیمې په لاس کې لري، خو د کورنۍ چارو وزارت دا راپور ناسم او بې ځایه بولي. کاملا این موضوع اساس ندارد. چیزی که در این گزارش اشاره شده یک اندازه عجله و یک اندازه پیشبینی های غیر منصفانه شده. فقط منابعی که اعتبار می دهد گزارش هست منابع دا خبرې په داسې حال کې مطرح شوې دي چې یوه میاشت مخکې د امریکې ولسمشر باراک اوباما د خپلو سرتیرو صلاحیتونه ډېر کړل څو وسلوالو وځپي. داعش د نهو ترهګرو ډلو له منځ څخه د دوی پر ضد د مبارزې په تور نوملړ کې د امریکې لپاره مهمه موخه ده. د پرېکنده ملاتړ ماموریت قمندان له یوې بهرنۍ رسنۍ سره په خبرو کې ویلي دوی به د داعش ډلې تر ځپل کېدو پورې خپلې مبارزې ته دوام ورکړي. نوموړی همدارنګه ټینګار کوي چې سږ کال په افغانستان کې د ترهګرو ډلو ګواښ کم شوی دی. په وروستیو کې له داعشیانو سره د امریکې مبارزه رسنی سرټکي جوړوي. اوس د دې ځواکونو قمندان ویلي دي چې د داعش او القاعدې له منځه وړو ته ژمن دي. موږ له داعش سره نښتې ته تر هغه دوام ورکوو چې په افغانستان کې له منځه نه وي تللي. د دې تر څنګ پرېکنده ماموریت هم روان دی سو ترهګر وځپي. البته موخه دا ده سو افغانان په یوازې سر د دې عملیاتو مشري وکړي. له داعش سره نښته مهمه ده او ډېر ژر به د القاعدې او داعش ځالې ونیسو. نوموړی وایي چې داعش هم په هغو نهو ډلو کې یوه ده چې د امریکې د بهرنیو چارو وزارت په تور لیست کې شامله ده. داعش له هغو نهو ډلو ده چې د امریکې په تور لیست کې شته. دا ډېر تمرکز پر ترهګریزو ماموریتونو کوي. له افغان سرتیرو د ملاتړ موخه دا ده سو دوی پیاوړي شي او د دې ډلو د خوځښتونو مخه ډب کړي سو دوی تر سیمې وراخوا موخو ته ونه رسیږي. نیکولسن زیاتوي په وروستیو دوو اونیو کې په هلمند کې شوي عملیات ډېر ګټور وو او د ترهګرو مخه نیول شوې ده. امنیتی ځواکونه په هلمند کې لاسته راوړنې لري او مرکز او ځینې ولسوالۍ خوندي کړې دي. طالبان مخکې ډېر فعال وو، خو اوس عملیات داسې ښیي چې دوی کمزوري شوي دي. اوس هم د نښتې موسم نه دی وروستی شوی او دښمن غواړي چې لاسته راوړنې ډېرې وي. نیکولسن وایي چې افغان ځانګړي ځواکونه له داعش سره په مبارزه کې بې ساري دي او ټینګار کوي چې دوی به تر هغه له افغانانو سره وي چې وکولای شي دوی په یوازې سر ترهګر وځپي. یو شمېر افغان چارواکي د نوم نه ښودلو په شرط وایي په هیواد کې حافظ سعید د داعش ډلې د بریدونو مشري کوي. بلخوا په افغانستان کې د پرېکنده ملاتړ ماموریت قمندان وایي چې په ننګرهار کې 70% داعشیان د پاکستان اوسیدونکي دي. داعش هغه ترهګره ډله چې حکومت لا هم ګواښ نه بولي. دا هغه ډله چې څو ورځې مخکې په کابل کې خونړی برید وکړ، خو اوس ویل کېږي چې د دې ډلې مشري پاکستانی توندلارې حافظ سعید کوي.
د داعش په برخه کې د حافظ سعید پر ونډه مو له پاکستانی چارواکو سره خبرې کړې دي. افغان حکومت شکایت کړی دی چې دا برید د حافظ سعید په مشرۍ داعش ډلې کړی دی. خو دا بهرنیو ځواکونو قومندان بیا په دې اړه داسې وایي په افغانستان کې داعشیان اورګزی دي چې د خیبر په سویل کې ژوند کوي او دلته راغلي دي. دوی د پاکستانی طالبانو د تحریک غړي دي. اوس یې سیره بدله کړي. له داعش سره یو ځای شوي دي. نو په ننګرهار کې 80% داعشیان پاکستانیان دي. ویل کېږي حافظ سعید چې د لشکر طیبه مشر دی اوس مهال په پاکستان کې آزاد ګرځي او هلته ژوند کوي. له دې سره جوخت په ننګرهار کې ډیر ژر د داعش ډلې د ځپل کېدو لپاره د پوځي عملیاتو دریم پړاو پیلېږي. د ملي دفاع وزارت ویاند وایي چې د داعش ډلې پر ضد له هوایي ځواکونو ګټه اخیستنه اغېزمنه وه. نوموړی همدارنګه ټینګار کوي چې داعش ډله تر دې وروسته له افغان ځواکونو سره د مخامخې جګړې واست نه لري. داعش په افغانستان کې په سراتانی اوده بدله شوی. هغه څه چې په ننګرهار کې د نړیوالو غبرګونونو هم راپارولی دي. افغان ځواکونه د دوی د ځپلو په موخه د جګړې په ډګر کې له درنو او سپک وسلو څخه کار اخلي. سو د دوی ځالې د ننګرهار په ګڼو برخو کې له منځه یوسي. په سلګونو نفر د دوی مړه شوي دي. په لسګونو د دوی مشران او قومندانان او لکه اماراتي اجمال او شاهد او په دې ترتیب ګلزمان او داسې مشران د دوی وژل شوي دي. د دوی ډېر شمېر هلته مړي پاتې شوي دي. ملي دفاع وزارت د داعش ډلې د ځپلو لپاره د هوایي ځواکونو رول ګټور بولي او دوی ته د درنو زیانونو د اوښتو خبره کوي. شما دیدین کې اونا بسیار تلفات دیدن در حملات هوایی و در حملات کماندوی ما. کماندوی ما که از شب شنبه حملات خود اونجا آغاز کردن، فعالیت خود آغاز کردن، تلفات بسیار زیاد به دشمن وارد کردن. د مشرانو جرګې لومړی مرستیال داعش بهرنۍ ډله بولي او زیاتوي چې حکومت باید دغه ډله له منځه یوسي. فعلا داعش به نابودی مواجه است و نابود شده رئیس. ما فکر نکنم دوباره پس یا به مو شکل 10% شام اقتدار پیدا کنه. په افغانستان کې د داعش کړنو د افغان وګړو او نړیوالو اندېښنې راولاړې کړې دي. هغه څه چې افغان ولسمشر څو ورځې وړاندې افغان ځواکونو ته دنده سپارلې وه چې دغه ډله په بشپړ ډول له منځه یوسي. د هېواد امنیتي او دفاعي بنسټونه هڅه کوي چې له ترهګرو ډلو نیول شوي سیمې خوندي وساتي. د امنیتي بنسټونو مسؤلین پر دې خبرې د ټینګار په ترڅ کې دې موخې ته د رسیدو لپاره د هېوادوالو همکاري اړینه بولي. دغه ځواکونه هڅه کوي سو هغه سیمې چې د وسلوالو د شتون له ګواښ لاندې دي له وسلوالو څخه پاکې کړي او د خپلې ولکې لاندې راوړي. خو تل اندېښنې دا وي چې نیول شوې سیمې بېرته د وسلوالو لاسته ورځي. هغه څه چې د ملي دفاع وزارت په هیواد کې د جګړې پراخوالی بولي. شما ببینین در یک نقطه افغانستان جنگ نیست. در هلمند، در کندوز، در روزگان، در کندار، در نورستان، در بدخشان، در کنر، در جلال آباد شما ببینین در بسیاری نقاط. اگر ما اردو را در هر جای جابجا کنیم و اونجا پسته بسازیم شما میدانین که این به نفع اردو نیست، به نفع مملکت نیست. که سم د کورنیو چارو وزارت د نیول شو سیمو د امنیت ټینګښت په برخه کې د هڅو خبره کوي خو په دې برخه کې د خلکو همکاري هم ګټوره بولي. ما در وزارت مداخله شامل عملیات ها وقت نیروهای ما هستند. یکی از برنامه ها همیست که استقرار نیروهای ما یا همکاری یا حتی نیروهای محلیه که بتانه او ساعت حفظ بکنه از او استفاده میشه. باید ملت همکاری کنه با حکومت به خاطر دی که حکومت به خاطر آسایش و آرامش امنیتی ملت میرن قوت های امنیتی با دشمنان یا با اطلاع با مخالفین می جنگن سهر پاک میکنن. اوس مهال د هیواد په ګڼو برخو کې امنیتي ځواکونه له وسلوالو څخه د هغو سیمو په پاکونې بوخت دي کومې چې پرې وسلوال واکمن دي. داسې باورونه شتون لري چې حکومت باید په دې برخه کې سمې لارې چارې په لاس کې ونیسي او سیمه ییزې ادارې دې ته اړ کړي چې د خلکو په مرسته د وسلوالو څخه د بیرته نیول شوو سیمو امنیت خوندي کړي. د ترهګرو بریدونه نشي کولی چې د کډوالو پر وړاندې د آلمان سیاست ته بدلون ورکړي. د آلمان لومړی وزیر د دې خبرې پاکولو سره وایي چې ترهګرې ډلې د وحشیانه کړنو په ترسره کولو سره غواړي د هغه څه په تړاو زموږ لیدلوري ته بدلون ورکړي چې موږ ته ارزښت لري. خو د کډوالو په اړه د آلمان دریز بدلون نه کوي. په وروستۍ اونۍ کې په آلمان کې دوه خونړۍ پیښې وشوې چې لسګونه تنه پکې ووژل شول. د دې پیښو لامل چې تر ډېره کډوال بلل شوي دي دې کار آلمان اندېښمن کړی دی. خو اوس یې لومړی وزیره وایي تر پیښو وروسته هم د کډوالو په اړه د دوی سیاست پر خپل ځای دی.
ترهګری ډلې غواړي زموږ زاویه د هغه څه په اړه چې موږ ته ارزښت لري بدله کړي، زموږ ټولنیز حس مات کړي او د ژوند واک په لاس کې واخلي. غواړم ووایم زموږ غیږ هغو ته چې اړ دي بیا هم پرانستې ده. د کډوالو وزارت دې مسلې ته هیله مند دی او وایي چې د بروکسل تر ناستې وروسته کوښښ کوي د کډوالو په اړه له اروپایي ټولنې سره هوکړه وشي. در عین حال با اتحادیه اروپا که 27 عضو داره یک تفاهم نامه مشخص دیگه در ارتباط به پناهجوی افغان خواهد بودیم که این تفاهم نامه ها بدون شک با در نظر داشتی است که ما حمایت های حقوقی خود را در سطح کل از افغان ها در بیرون از کشور داشته باشیم. نوموړی ټینګار کوي چې اوسوس د کډوالو د دوسیې څېړنه په آلمان کې روانه ده او شونې ده په ځینو برخو کې کډوال وغواړي استیناف طلبي هم وشي. افغان ها به صورت تک تک و فردی کیس هایشان به بررسی گرفته میشه. در حال حاضر حتی اگر مطابق به میلشان نباشه اینا حق دارن که استیناف طلب شوند، محکمه اول، دوم و سوم و دسترسی به وکلای مدافع با توجه به نهادهای حامی پناهجویی در حال حاضر اینا به دسترسشان قرار دارند. لدی سره سره چې د آلمان د لومړی وزیر وروستیو خبرو هیلې ډېرې کړې دي، خو بیا تر اوسه روښانه نه ده چې د آلمان د کورنیو فشارونو پایلې به څه وي. نړیوال خبرونه تر لږ ځنډ وروسته. نړیوالو خبرونو ته مو هرکلی کوم. د یمن ولسمشر استازو د حوثی جنګیالیو او د پخوانی ولسمشر علي عبدالله صالح د استازو ترمنځ د هوکړې په غبرګون کې د سولې خبرې خوشې کړې. دا خبرې چې په کویټ کې د ملګرو ملتونو په کوښښ ترسره شوې په یاد هېواد کې د لنډمهاله اوربند د رامنځته کېدو لامل شوې. د حوثی جنګیالیو او د پخوانی ولسمشر علي عبدالله صالح استازو په یاد هېواد کې د حکومتي شورا د جوړښت پر سر هوکړه کړې. ترکیه پر آلمان غا کړی څو د فتح الله ګولن پلویان یاد هېواد ته مسترد کړي. د ترکیې د بهرنیو چارو وزیر ویلي چې اوس مهال د ګولن غورځنګ یو شمیر قضات او څارنوالان په آلمان کې ژوند کوي او برلین باید دوی بیرته ترکیې ته ستانه کړي. په ورته وخت کې د ترکیې د غوښتنې د آلمان سخته غوسه راپارولي. د یاد هېواد لومړی وزیر ویلي آلمان د قانون په واکمنۍ کې اداره کیږي. د اندونیزیا حکومت د نشئی توکو د قاچاق په تور څلور کسان په دار وځړول. د راپورونو له مخې درې اعدام شوي کسان د نایجیریا اوسیدونکي وو او په نږدې راتلونکي کې به د لسو نورو تورنو کسانو د اعدام حکم هم ورکړل شي. تر دې وړاندې د اندونیزیا قضایي چارواکو د هغو څوارلسو کسانو له اعدام څخه خبر ورکړی وو چې د نشئی توکو په قاچاق تورن وو. هیلاری کلینټون د امریکې په ولسمشرۍ ټاکنو کې د ډیموکرات ګوند نوماندي په رسمي ډول ومنله. تیره شپه میرمن کلینټون ژمنه وکړه چې د امریکې متحد ایالتونه به په یو داسې هېواد بدل کړي چې ټولو ته پکې د اوسېدو ځای وي. نوموړې زیاته کړه چې د بریا په صورت کې به کاري موقعې رامنځته او تنخواوې به هم لوړې کړي. اقتصادي خبرونه هم شته خو تر ځنډ وروسته. اوس هم څو اقتصادي خبرونه. د ټیټ کیفیت لرونکو سړکونو د جوړېدو ستر لامل د ټولګټو وزارت د چارواکو نغړې ده. د ټولګټو وزارت یو مسؤول چې نوی په دنده ګمارل شوی وایي د سړکونو د جوړېدو تړونونه د طرحې او اټکل له مخې نه ترسره کیږي. د فایدامی وزارت وایي چې د دې وزارت ځینې مسؤلین ځان تیروي او ځکه خو ډېرې پیسې حاسیزي. د دې وزارت فنی مرستیال وایي ډیری د سړکونو تړونونه په وروستیو کلونو کې له نقشه او طرحې پرته او آن ساحه به نه ولیدل شوي ورکول کېدل. تاسف است بگویم براتون قرارده ها قرارداد میکنن نه بر روی دیزاین بر روی بلاف کوانتیتی. فکر کنیم خود از این ناشنیده است در جهان که شما یک پروژه فرزند 5 میلیون دلار باشه 10 میلیون دلار باشه شما پروژه رو بگیرین اما اسناد دیزاین نیده باشه. نوموړی وایي په وزارت کې ګمارنه داسې ده چې ژر به پکې سمون سخت وي، خدای زیاتوي دا کار د فساد لامل کیږي او ټینګار کوي چې شته ستونزې حل شي. بانک آسیای معامله که بر ما کمک کنه بر ارتقاء ظرفیت و اصلی ساختن خود دیزاین در افغانستان. چرا بسیار سخت است که شما تمام کارتان رو بر خارج بتین. ما فعلا بسیار جوانای آزموده داریم در افغانستان، متاسفانه نظامش نیست.
سیستم وجود نداره که نره داخل کار بسازه. دا په داسې حال کې ده چې دوه اونۍ مخکې د فوید عامه وزارت د درو ادارو طرحې د سړکونو د معیاري کېدو په خاطر جوړه کړه او وایي چې ډیر ژر به دا درې ګونې ادارې په کار پیل وکړي چې لګښت به یې د آسیا پراختیایي بانک ورکړي. او د پای خبر دا چې که تر راتلونکې یوې اونۍ پورې د خاجرواش اپارتمانونو خاوندان خپلې پیسې پرې نه کړي د دوی اپارتمانونه به مسترد شي. د ښار جوړونې وزارت مسؤلین وایي اوس مهال د خاجرواش په لاکونو 94% بشپړې شوې دي او ټاکل شوي چې په راتلونکې میاشت کې خاوندانو ته یې وسپارل شي. د ښار جوړونې وزارت ګواښ کوي چې اوس مهال د خواجرواش ښارګوټي د اپارتمانونو 800 مالکین چې 430 میلیون افغانۍ پوروړي دي خپل پورې دغه وزارت ته نه دی ورکړی او که چیرې تر یوې اونۍ پورې خپل پورونه پرې نه کړي نو اپارتمانونه به یې مسترد او نور خلکو ته ورکول شي. سازی یک تفاهم نامه با متحفظین خواجرواش امضا کرده بودند دو ماه پیش. در او تفاهم نامه یادآور شده بودند که باید حداقل 3 ماه بعد باید خانه ها تسلیم مردم شود، کلیه خانهشان به دسترسشان قرار بگیرد. خوشبختانه که امو تفاهمی که وزارت شهرسازی کرده بود کار پروژه خواجرواش تکمیل است. بسیار کار اندکش مانده، یک مازی کار باقی مانده. د دغه وزارت چارواکي په تیر وختونو کې د خواجرواش ښارګوټي لپاره د پروژو سم نه برآورد او د شرکتونو د ټیټ کیفیت کار د دې پروژو د دوام اصلي لامل بولي، خو اوس ټینګار کوي چې د دې ښارګوټي 90% کارونه بشپړ شوي او تمه کیږي چې تر راتلونکي یوې میاشت پورې دغه بلاکونه خاوندانو ته وسپارل شي. د افراد که تانوس قصه خود تعمیل نکردن در حدودش 800 نفر است که تسلیم نکردن، از اونا خواهش میکنیم که قروضشون تسلیم کنن و اینا که قروضشون تسلیم کنن در حدود 484 بیشتر یا کمتر میلیون میشه که به سر از اینا پولا باقی مانده. اگر اینا نپردازن ما نمیتونیم پول شرکت ها رو بپردازیم و خانه ها هم تسلیمشون داده نمیشه. د خواجرواش ښارګوټي مدیریت د ښار جوړونې وزارت تر لاس لاندې دی چې نږدې شپږ بلاکونه لري چې په اقصاد ډول پر غوښتون کې ویشل شوي. ټاکل شوي وه چې د دغو بلاکونو چارې تر 2-3 کلونو پورې بشپړې شوې وای، خو د دغه وزارت د یو شمیر مسؤلینو د لاسوهنې له امله یې کارونه 3 کلونو ته وغځېدل. د اقتصادي خبرونو پای اوس هم د کابل په بازارونو کې د افغانیو پر وړاندې د بهرنیو اسعارو بیې. او په پای کې هم د هوا په اړه اټکلیز معلومات. د نن شپې خبری ټولګه همدومره وه. ملتیا مومننه خاط او بریلی اوسئ.